زمونګه له کماته سه پنځه سو کاغستو او له کماته هغه کمال خان په درګه کې زمونګه له کپاس پوزیشنو پیوش پلن بل چرته به تک کوي کنه په پولیټیکل پارټی کې بسم الله الرحمن الرحیم ګران اوریدونکو کتونکو دا وخت راغلی یو درګه کلی ته او درګه کلی کې داس انسان خو راغلی چې داغه خدمت په د درګه کلی کې د هر ماشوم نه پټ پنانه وي راغلی یو د شیر نواب خواله کم چې د پاکستان پیپلز پارټی کیسان کونسلر هم دی او دغه شیر نواب له دغه خپل خواري مهنت کوي او د سره به د نی پروګرام کې چې دی یو سو خبرې ترې کو شیر نواب له یو جهان مننه ملکن ټی وی ته د وخت ورکولو آفتاب خان ستاسو هم شکریا او ملکن ټی وی شکریا ادا کوو چې لکه ماته مونږ داسې په مقام باندې راځي او زمونږ دا کمی خبرې چې دي دا مخکې لکه الیټ کوي او خلکو ته لکه ماته دی یا زمونږ مشران ته یا نور شاته یا هغوی ته لکه ماته دی هغه دا رسوي هغوی ته دا پته ولګي زما نوم شیر نواب خټک دی دا تقریبا زما خیال دی چې د څو کالو نه زه لګیا یم خپلې هلې ځلې کوم سماجي ورکر هم یم او بل دویمه خبره دا ده سلو پنځه پیرې کونسترم پاتې شوم په دې درګه کلي کې او خدمات مې د چا نه څه پټ پنا نه دي د دې نه مخکې زه په نېشنل پارټۍ کې وم نو بیا لکه ماته دی چې زمونږ څه په هغه وخت کې کو دې خیال کړی و لکه خلک هم لکه کمو کله چې نیکمل خان خویبه کې وبخي په هغه وخت کې و نو مونږ په نېشنل پارټۍ کې بیا څه وجوهات رااله نو هغه بیا مونږ پیپل پارټۍ ته وړو سره د خپل مرګرو په هغه وخت کې به مونږ لکه ماته پنځه سو وټه غستو او لکه ماته هغه نیکمل خان په درګه کې زمونږ لکه پاس پوزیشنو بیا دا غین علاوه چې کله مونږ لکه اعلان کو یا غوي سره کما ته مونږ ته کم نظر وساتو نو هغه نظر په وجه باندې مونږه پارټي پرې خو دله او مونږه د جهانگیر سره په پیپل پارټي کې شامل شو د هغه وخت نه زمونږ د هلې زلې لکه روانې بیا حد چې بیا پکې زمونږه کا پارټي کې محمد شاه بچا چې کم دی زمونږ مش هغه راغې او دا هغه سره لکه ماته چې کله نه هغه شروع کړل نو لکه مونږ د هغه سره شانه پشانو او هغه ما کور په کور کلی په کلی هغه ما وګرځو په دې علاقه کې هغه ما دومره مشهور کو چې لکه بای دا زمونږ د پیپل پارټي دا دی دا زمونږ دا ورکر دی دا زمونږ لکه ماته یو دار دی په هغه ټول تعارفونه او لکه ماته چې څومره هلې زلې د کم علاقې وې تقریبا د کوټه اریان کوټه پورې یا لکه ماته د مردی پورې د خرکی د درګې د کلی څومره ځکه چې زمونږ دغه هغه مونږ ته معلوماتو او هغه لکه بیا مونږه لکه ماته دا غسر له کشیر کړه او کسانو ته ما خامخ کړو او چې کله لکه ماته د سې د پالټې ما د سخت راغلی نو پاږی کې مونږ خپل قربانی م کړی دا خو چې کله لکه ماته د الیکشن او یاد کړه احمد باچا الیکشن او شکر الحمدلله مونږه لکه ماته د چې ووټ غله ور کړو چې کله زم ممبرو ما خدای گواذ کوم ما د خپل پالټې نه علاوه ماته د پیسو اپرم شوي دي خو مالک ماته د چې هغه پیسې ټکراو کړی دي الان کې زما والده بیمار او په هسپتال کې و او ما هغه پیسې ټکراو کړی دي او مالک ماته د خپل ووټ چې دي هغه د پیپل پارټي په وخت کې د ناظمانو په وخت کې په 2001 استعمال کړی دي هغه لا گواذ او زه په گوایم د دغه نه علاوه چې زه روان ما په خپل پالټي کې څنګه داري نه کړي او نه رانه غداري کیږي خپ ایماندار او خپ کلک او خپ نر ولاړم ار نمونه خدمت کوم چې کله احمد رشا بچا ولاړ الیکشن ته شکر الحمدلله په هغه وخت کې زه 15-20 پروګرام د سي ارنج کوم چې هغه لکه ماته خدرانه پروګرامونه او په ار کلی کې زما خپل تعلقات ته یو خدمت مدي زما رونه بایګان دي او ته لکه زه هغه پروګرام دا کوم بیا ما بچا ته و ما بچا راشي هلته کې هغه پروګرام ته چې ګورم هغه دومره خوشاله شي چې لکه بای دا شیرنوب واقعي شي صدقه لري خو هغه شان لکه ماته دي زما مله احسانات ډیر دي د پیپل پارټي زودا نه يم چې زه لکه ماته دي نه شکر ته ما یا لکه بای ماته سن نه دکړي خو کړی دي خو نن سبا چې کوم لکه ماته دي مونږه لکه اوس دغه کیو لکه وینو او د خپل حالاتینو په دغه وجه ما دي لکه بای زمونږه هغه قدر او غیزت شدي هغه ورو نو دا لکه ماته چې لکه صحیح طریقې غاړه تنه روان کنه ځکه سړی په ځان پويږي شنواب لاله دار تو تاسو د دین وړاندې چې دی چې دی عوامي نېشنل پارټي کې وخت یې کړو بیا تاسو د خبر وکړه چې پاغي کې مونږ ته کم نظری چې دین او هغه مونږ ته په نظر باندې رال لو مول هغه شان ایسیت نه راکړي چې دوه څنګه په نسبت ته نورو کسانو تاسو راغلي پیپل پارټي لم توجه ورکړه پیپل پارټي کې یو شمولیت وکړو د پیپل پارټي چې دی نو پای کې مو تاسو ویل چې یاره به یې مونږ چې دی یو کس یو شان کتل کیږي بل تبل شان کتل کیږي او پدې کې تاسو وس جوان څنګه روان دي په پیپل پارټي کې آ یک تاسو ته بیا کم نظر یوش بل نه بل چرته به تک کوي کنه په پیپل پارټي کې زمارو رابطاب خانه دسه خبره ده چې لکه تا خبر وکړل چې لکه بای د پیپل پارټي لکه یا پنیشل پارټي کې کنه نو هغه خو لکه په هغه وخت باندې لکه مونږ په پویو او نه کمال خان پویو خدای دی بخي شپید لی پویو چې لکه بای مونږ په سخه پښو دسه وس مونږه لکه ماته دې په دې پارټي کې چې کم مونږ روان یو کنه نو
دا مون چې وایو چې لکه بای مون کمزورتیا غاړي تروانی نو لکه بای کوزم په درګه کې یو کار کیږي نو هغه زمون نه سوک ته پوس نه کې الان کې زه د ویلش کونسل صدر ما منتخب شوی ما لکه دوی منتخب کړي ما زمون کم جنرال سیکرټری چې دی زمون کم د تحصیل صدر چې کم دی کم زمون د ضلع صدر چې دی هغه هغه دا خوښ شو چې لکه بای د شیرنواب دلته کې صدر راشي نو مونږ به لکه ماته دي چې دلته کې لکه زمونږ حالې زلبا لکه سیوا شي نو هغه خپل حالې زلې خو ما پرې نه خوده خو چې کله لکه ماته دي په درګه کې یو یا ترقیاتی کار کیږي یا سوق شاملېږي نو پاغې کې لکه بیا زمونږ سره لکه بای سوق رابطه نه کوي نو زمون خپګان ډیر په دغه مده دي لکه په دې نه خپکیږي چې زمون خملګری سیوا کیږي په دې خپکیږي چې لکه بای اخر لکه ماته دي زمون نم ته پوس کول پکار دي چې لکه تاسو لکه بای دا تدویلش کونسل ته صدرې رور زمون دا پروګرام کو د دې لپاره بس اقدام کو صدغه بنکو مون دنه چې لکه بای مون په وخت دي لکه ماته چې یو پروګرام شوی دي په درګه کې شوی دي په بلده کې شوی دي مون بنیتی کړی دا مون بنیتی نه دا کړی مون لکه ماته دي پروګرام خخ کولی اټن کړی دي لکه ماته خپړه مده برداشت کړی دي زمونږ مده ما خو ته مخکې مو بیا ته مو هم چې بای د پیپل پارټي بلکې خاص کر د محمد علي شاه بچا یا د احمد بچا یا عثمان بچا سو ډیر رسانات دي خو خفګان مون پدې کو چې رور زمونږ هغه قدر کمیږي نو مونږه لکه ماته دي چې هغه خپل قدر کمول نه غواړو ځکه چې د دین علاوه د سیاست نه علاوه زما یو سماج کې یو خپل یو ماته دي یو نوم شته لکه زه دا په کې نه ګورم چې بای دا د پیپل پارټي دی دا د جماعت اسلامي دی دا د نېشنل پارټي دی چې نواب لاله چې د پارټي نه هټ کړو مونږه دا ورېدلې ساسو په کلی کې چمګاوند کې خبرې کیږي چې رشه نواب لاله د سیاست نه هټ کړ چې په کلی کې د خدمات کوي آیا دا خبره د کم خده پورسی ده او د خدمات چې تاسو یو کلی ته مطلب هغه د روټو په مت کې وي یا د سپایې په مت کې وي یا چې د ماشومانو د کتابونو په مت کې وي دغه پړنګ تاسو د خپل جیب کوي کنه په لوکل علاقې کې چې د خپل پارټونه کوي څنګه کوي دا رو رابطاب خان سوال خود دیر خوکلی وکو خو دنن ستاسو با عمر ودون نی خو پسن 1987 که زه په یو سواد په یو هوټل کې ناستم او په هغه کې سملګری ناستو هغه یو ګروپ غونته کې جوړ کړو نو هغه د سماجی خبرې کولې چې مونږ علاقه کماته دا کو دا کو غریبانو لا ټول لا کماته د تنظیمي ډانچه چې کوم وا هغه غو بیان کړل او زما په مخ کې بیان کړم ما یو شی سکون ما وته وکی بیا چې زه کله کلی ترالم درګه کلی ترالم نو زما سره چې کوم خپل 40-50 کوم ملګری زما د ګروپ کوم ملګری او هغه ته ماغه پیغام را ورسو چې بای زنګ په کلی کې لکه بای د سپایې سره لکه ماته ډیر ضرورت دی بل بیا ما خبره زمو سره لکه ماته هاي سیکنډري سکول دی یا هغه وخت د هاي سکول نو دلته کې زمونږ د کوم بار نه کسان راتل یا د ماشومان راتل نو د دې سره به کوم یا پر روانو سره کلندران یا د صبر راتل یا به په لار کوڅو کې څوک ولاړو نو مونږ اغاز دا غې نه وکړو نو مونږه لکه ماته دي چې هغه مخنیوي وکړو چې بای دلته کې به صرف ډرایور راځي او لکه دلته کې به باري سړی نه راځي نو هغه خپل اسکول چې دی دا غینه مونږه لکه ماته دي هغه دغه نه بچو او لکه ماته دي هغه دغه مونږ خپل برقرار وساتو نو شکر الحمدلله زمونږ هغه ماحول چې دی په درګه کې په دغه عقل خدي دغه نه علاوه چې په کم ځای کې زمونږ په کلی کې بروي و شکر الحمدلله هغه ته مونږ ځان رسولې دي هغه خلک لکه مونږ په د دې کلو نه لکه ماته خپل کلو نه شړلې دي او د دې زنم تر دي لکه ماته دي پنرټوب مده پیدا غین علاوه کم ماشومان چې به سکول ته نتلل داغو د پاره یونیفارم داغو د پاره لکه ماته بستا په هغه وخت کې به کتابونه سرکاري نه ورکول هغه به مونږه غستل دا به مخیر حضرت چې کوم یا به زمونږ په هغه وخت کې شکر الحمدلله زما خپل خا تعلق مو او لکه خپل جب منیم زه ډیر خو ما په دوران کې نو ما به خپل جب نم سکول بیا د دغه نه علاوه رو زمونږ تنظیم چې کوم دی دا لکه به مونږ د یو تقریبا انجوګانو سره بل انجوګانو سره مونږ رابطه وکړه دی دا هو پترو مې بیا زم په کلی کې د صفایي کارم شروع شو په هغه کې زمونږ سره لکه ماته دي چې لکه د خیر خیګړې لکه ماته د غریبانو امدادم شروع شو په هر روزه کې دا لبه پزر سره کم زمونږ مهي حضرت چې زمونږ د درګې چې کوم دی مونږ د هغه شکرګزار یو تقریبا 80-90 کسانو لازم ده مرګري گوادي د دې په لاس یې تقسیموم او هغه مونږ اداره شند وړي د ډېرې خبرې دي د هیل په حواله سره دي کم چې لکه ماته ټیکجات دي دغه په حواله سره دي کم چې د صاف بو او مبارکي دي دغه په اړه کې مونږ اویرنس کړی دي بیا لکه ماته شناختی کارت یا د برث شناختی برث سرټیفیکټ په اړه کې چې کم لکه ماته چاته معلومات نو دغه د پاره مونږ خپل حال زلې کړی دي د اوټ چې کم لکه ماته اوټ رجستریشن مونږ کوو او لکه چاته هغه معلومات نه کېدو هغه اوټونه مونږ دلته کې اندراج کړی دي خو نن زه دا وایم چې لکه بای زه پخپل یو زما خپل کاروبار او شکر دی هغه مرد لږ چې په وخت کې خپه ټیم باندې چلیدو نن هغه کاروبار چې دی زما په سیاست په وجه باندې مالک ماته دی چې لکه راکو زنن نن سبا یو اټو ده
چې هغه زه چلومه او خپل بچوله په روزي راوړمه او هغه روزي چې دا خپل بچوله لکه مته په ټیم باندې را رسومه الله پاک زمونږ له داغه هغه ما یو کشکول نیولې الله پاک ته هغه دغه کړی چې نن تمنه لکړې چې لکه به مونږ له بسوک دغه کی خیر خو بهرحال مونږ زه خپل ځاني دا وایم چې زه به د ټول کلی ته معلومې ما چې په درګه کې له ټولو نه زیات غریب چې دی هغه زه په دې پارټیا کې یم او زه لکه ماته سماجی ورکرم غریب ما خو هلې زلمې شکر الحمدلله د خخه خانانو نه زیاتې دي د خخه خلکو نه مې زیاتې دي او ټول خلک مې برداشت کړي ځکه چې یو سړی دی او هغه مالا شل زره پنځه زره روپۍ راکړي هغه پیسې دی لکه ماته دی په خپل یو غریب لا یو چاله ورکول شي خو نه هغه اعتماد دی ځکه چې هغه اعتماد ما کوي زه کور کور ترسوم زه هغه خلکو ترسوم چې د چا نغری نه بلیږي د هغه د پاره زده کوشش کوم په هر اختر کې په هر شو قدر کې په هر روزه کې دا زما میشن دی چې لکه زده کوم دغه نه علاوه د کم چې لکه زمونږ ملګری دي زیاته تر لکه هغه مونږ لکه په اختر کې په غټ اختر کې غوخه راکې نو هغه مونږ مته چې کم زمون سره په لن چم گاون کې کم خلک غریبانه مونږ ته معلومي هغه دومره نه خو تقریبا هغه مونږ بیا هغه لس دولس کورې هغه ته مونږ لکه مته دي دغه کو ډونیشن کو ورې کوله او دواګانې ته واخلو مهرباني جی یو جهان مننه ګران اوریدونکو کتونکو دا شیر نواب لاله د درګې ویلج کونسل چې کم دی کې اسن کونسلر هم دی او دغه د خبرې تاسو واورې دي امید درما چې د شیر نواب لاله د خدمات چې دغه د پټ د چانه پټ پنانی هر سړی ته هر دغه ته شیر نواب لاله د خپل بچو رزق چې دی هغه شاته کړی دی او د کلی د بې وسه خلکو د کلی د بې سهار خلکو چې دی هغه خدمات دی هغه را چوت کړی دی او آی خلکو سره مرسته کړی دی ان شاء الله تعالی د بل پروګرام کې بعد بل رول سره ملاقات کو تاسو خپل رول په فن لور کې جذب چته چې هم یاد لا پامن.